الله ښه پوه کړی او دا نه چې نه پوهېږي. که اوس مې دنه تپوس وکړو د نوي نظام او د نوي سیسټم او د دنیا او د مزدورۍ نو دومره خبرې به شروع کوي چې سهاره پورې ګورې که ختم شي. نو دې باب کې څنګه تاسو نه یې پوه، ښه پوه یې، خو بدبخت هغه سړی دی چې پوهه یې او د پوهې نه بعد یې ځان په ناپوهانو کې اچولی چې زه جي نه یم پوه. او الله غفور رحیم دی. الله غفور رحیم دی، خو الله درته ویلي چې ان زلزلة الساعة شیء عظیم. الله ته پوه کړې، الله بخنه کوي سړي ته، خو بخنه ته څه کوشش وکړه که کوتاهي پکې راووته الله به دې وبخي که نه. خو ډډه مې لګولې ده، خپه په خپه باندې ما اچولې ده. په دنیا پسې به منډې وم، عیش عشرت به کوم، د خواهشاتو تابعداري به کوم، د خپلې مرضۍ دین به کوم. دا بعض مشران چې کله قاریږي دې کشرانو ته او دوی داسې بېدیني کوي یا مونځ بې ټیمه کوي، دا ستا د نیکه دین نه دی چې ستا مرضي ده چې څه کې هغه کوه. دې بعضو د دین نه داسې یو ګپ غونته کې جوړ کړی دی. کله دې زړه وغوښته مونځ وکړه، طبیعت چې دې کله برابر وي سور کې وي، او چې کله ډېر ښه وي جومات ته ورشي. طبیعت چې ښه ټیم داسې پالتو غونته کې راسره میلاو شو، دنیوي څه مصروفیت نه و، درس ته به کوم کښېنه کوي. کله داسې طبیعت ته برابر و چې لږ ذکر او اذکار به چې خبره دې پورې ده چې کله داسې طبیعت ته برابر و. خپلې مرضۍ خبرې دي بعضو. که چېرته دا مونږ دې خبرې ته سوچ کړی وی د زړه د کومې نه چې دا د الله سبحانه وتعالی دین دی، دا ګپ نه دی، نو مونږ به دنیا نه نقصان ورکولی د دې دین دپاره. خو خبره الټه شوې ده چې بعض والعیاذ بالله دین له نقصان ورکوي د دنیا دپاره. دین دی خیر دی، وی ګډوډ شي، خو چې دنیا رانه ګډوډه نه شي. او بعض پکې لا دا وی دین څه تښتېدلی تښتېدلی دی، شتي او پروت دی منته. هر چې دنیا ده نو د دې خپل وخت دی. سبحان الله، د دنیا وی خپل وخت دی، دا ځي، او هر چې دین دی هغه پروت دی منته. دا خبره دې الټه وکړه. رزق او دنیا څومره چې ستا په نصیب یې هغه تا ته میلاویږي. لږ ډېر محنت کوه، کوشش کوه، د تا ته میلاویږي. ستا په تقدیر کې لیکلی شي هر چې دین دی د دې خپل وخت دی، د دې دین خپل وخت دی، د دیندارۍ خپل وخت دی. وخت معنی څه ده؟ لکه موږ پرون خبره وکړه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دا روغ صحت د بیمارۍ نه مخکې غنیمت وګڼه، د ځوانۍ د بوډاوالي نه مخکې، د مرګ د ژوند د مرګ نه مخکې، دغه وخت دی که نه. ته چې کومه دینداري اوس کولی شي بیا یې نشي کولی. نن ژوندی سبا به مړ وي، چې مړ شو بیا به دینداري کوې. نو سبحان الله، خبره مې دې پورې راواغسته چې دا بعض د دین له نقصان ورکوي خو دنیا له نه ورکوي. او موږ دا وایو که چېرته زموږ دا دنیا داسې شي که نه چې ذره ذره شي او ختمه شي، او امتحانونه او سختې او مصیبتونه او فقر او غریبي او بیماریان او هر څه په یو سړي باندې راشي او دین ورسره وي، بیا هم دا سړی روغ رمټ دی. که موږ لږه غریبي تېره کړو او په ورځ کې داسې یو پیر ډوډۍ وخورو یا وچې وخورو، دا دومره غټه خبره نه ده، ګزاره به وکړو، قسم یو څو ورځې بعد مرګ دی. خو که دا دین دې وبېلو که نه، نو هغه ژوند دې وبېلو چې هغه ابدي ژوند دی، ځان دې تباه و برباد کړو. نو الله په موږ باندې حجت قایم کړی دی او سمې قایم کړی دی. ان زلزلة الساعة شیء عظیم. الله وایي د قیامت زلزله ګوره معمولي مه ګڼئ، دا ډېره غټه خبره ده. بیا دویم آیت یې راوړی دی د سورة النجم. الله وایي ازفت الآزفة. الله وایي نږدې شو، نږدې راتلونکی آفت او مصیبت او امتحان. ازفت الآزفة، نږدې دی راتلونکی آفت او سخته، راتلونکی سخته، راتلونکی امتحان، هر څه چې وي. بل آیت پسې راوړی دی سورة القمر. اقتربت الساعة وانشق
القمر الله وی یقینا قیامت ډیر را نږدې شوی کوم رب چې د قیامت په ورځ حساب کتاب کوي که نه هغه رب وی قیامت را نږدې شوی دی وما غرب وی ازفت الازفه د دې نه بعد زموږ سره څه پاتې دي او دې باره کې امام دې کتاب الرقاق کې څو درسه مخکې خبره کړې وه د دې اقتربت الساعه او اقترب للناس حسابهم دې دپاره هغه درسونه بیا واورئ حدیث راوړی دی د ابو سعید الخدري رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی یقول الله الله به وی د قیامت په ورځ او الله خبرې کوي دا د الله حقیقي صفت دی څنګه چې د هغه د شان سره ښایي کله چې وغواړي څومره چې وغواړي او څنګه یې چې وغواړي او څه چې ویل وغواړي هغه وایي دا د الله حقیقي صفت دی یقول الله قیامت په ورځ به الله دا وایي یا آدم ای آدمه فیقول لبیک وسعدیک والخیر فی یدیک آدم علیه السلام به وایي چې یا الله زه حاضر یم ستا مرسته غواړم خیر ټول ستا په لاسونو کې دی یا الله الله به ورته اخرج بعث النار راوباسه هغه خلک هغه ټولګی چې هغه به جهنم ته ځي بعث النار معنی کوم خلک چې به جهنم ته ځي قال وما بعث النار آدم علیه السلام به ورته وایي چې یا الله دا ټولګی څومره دی څوک دي دا کوم چې به جهنم ته ځي زه څنګه راوباسم ما ته پته نشته الله به ورته وایي من کل 1999 د هرو زرو نه یو کم زر جهنم ته راوباسه او یو چې دی نو هغه جنت دپاره راوباسه فذاک حین یشیب الصغیر پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله له الله طرف نه دا خبره آدم علیه السلام ته وشي که نو په دغه ټیم کې به ماشوم چې دی هغه به بوډا شي د ډېرې سختي نه به ماشوم بوډا کېږي او د سختي د لاسه چې دی نو په سړي باندې بوډاوالی زر راځي او سختي چې دی هغه سړی بوډا کوي نو دا دومره سخت اعلان دی د الله د طرف نه چې یو کم زر جهنم ته او یو جنت ته نو په دغه ټیم کې به ماشوم چې دی هغه به بوډا شي او دا خبر الله سبحانه وتعالی په سورة المزمل کې هم کړې ده فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا هغه ورځې نه به تاسو ځان څنګه بچ کوئ او په هغه ورځ به ستاسو څه حالي یوم یجعل الولدان شیبا په کوم ورځ چې به د ماشوم نه بوډا جوړېږي د ماشوم نه بوډا جوړېده دا په دوو طریقو سره دي په قیامت کې یو د سختې د لاسه به بوډا کېږي لکه کله چې دا اعلان وشي او دویم هغه ورځ دومره اوږده دی چې ماشوم به پکې بوډا شي دا اعلان چې کله د قیامت په ورځ وشي ستا به څه حالي چې ته په دې یو کم زرو کې که دا یوې په دې دومره غټ امت کې ته په دې یو کم زرو کې که یوې که دا یوې ته اوس خپلو اعمالو ته وګوره نه که دا اوس چې په دنیا کې د څه کردار دی او څه کې دغې ته وګوره او سوچ پې وکړه په خپله سوچ وکړه آیا ستا دا اعمال او ستا دا کردار ستا دا دینداری ستا دا طریقه ستا دا ژوند دا به د قیامت په ورځ د الله په در کې قابل قبولي دا ته چې څه کوې ته په دې مطمئن یې عجیبه خبره دا د ښه په هوش اواز کې وي زه پې نه یم مطمئن دا ډېره تعجب خبره چا نه تپوس کوي نه چې نه یم مطمئن پې نو نه څه ته مطمئن پې نه یم سبحان الله یعنی سړی داسې ښه صفا وي مطمئن پې نه یم او بیا حق نفس حق انسان بیا هم د الله په نافرمانۍ کې لیکي نو چې قیامت په ورځ درته الله دا ووایي چې تا خو په خپله ځان ګواهي کړې ده او ځکه قرآن کې الله سبحانه وتعالی وایي چې قیامت په ورځ به الله دې بنده ته دا وایي نن ستا دپاره دغه کافي دی چې ته په خپله ځان ګواهي کوې په خپله به دا انسان په خپل ځان باندې ګواهي کوي او په سورة القیامه کې هم الله سبحانه وتعالی دا خبره کړې ده او په سورة العادیات کې هم الله سبحانه وتعالی دا خبره کړې ده چې دا انسان په خپل ځان باندې په خپله ګوره ګواه دی
مونږ چې لاسونه اوچت کړو یا الله ګناهګار یم او یا الله داسې یم او داسې یم او داسې، دا هر څه مونږ پخپله وایو. ښه نو چې زه ګناهګار یم او زه کمزور یم او زه مطمئن یم په دې خپل کردار او په دې خپل ژوند او په دې طریقه، نو دې نه بس څه تبدیلي خو راوله که نه، څه نوي څه خو وکړه که نه. مطمئن نه یم او طریقه حقه ده. یا الله ګناهګار یم او په ګناهونو کې اخته یم، یا الله دا کمزوری بنده وبخه، زما نه ډېر ګناهونه شوي او بیا هم ډېر ګناهونو کې لګیا یم. ته خو څه خو غوروالی خو څه راوله که نه، څه تبدیلي راوله، څه ځان د دې زوړ حالت نه بدل که که نه، چې قیامت پورې الله سبحانه وتعالی ته ور مخامخ شي او ستا په دې صحیفه کې دا پراته چې او دی و ګناهګار ډوب و په ګناهونو کې، خو بیا کوشش او محنت کړی دی. نو په خوله باندې دا چې نه جي زموږ دا ژوند ټول ګډوډ دی او دینداري کمزوري ده، ومقه شان کمزوري روانه. کله چې دا اعلان وشي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی فذاک حین یشیب الصغیر، دغه ټیم کې به ماشوم بوډا شي. وتضع كل ذات حمل حملها، او هغه زنانه چې د حمل خاوند دی او حمل یې په خېټه باندې بچی په خېټه باندې د یېرې د لاسه هغه بچی به یې د خېټې نه ولیږي. وترى الناس سکارى وما هم بسکارى ولكن عذاب الله شدید، او خلق به ته داسې ویني لکه دوی چې په نشه کې. الله وی حال دا چې دوی په نشه کې به نه وي، بلکې د الله عذاب سخت دی، د عذاب به ګډوډ کړي. او کله چې په خلکو باندې سخت راشي نو دی هسې داسې ښکاري لکه دی چې په نشه کې ګډوډ شي، خبرې هم ګډوډې شي، کار ته هم ګډوډ شي، اوتر شي، سلیونۍ غوندې کې شي. چې کله په سړي باندې سخت راشي نو چې جهنم راوستی شي او د الله سبحانه وتعالی کرسی ولګي د حساب دپاره او د کتاب دپاره، او عملنامې تقسیم شي، پل صراط ولګي، او بیا دا اعلان وشي چې د زرو کسانو نه یو جنت ته او یو کم زر جهنم ته. د دې سره بس خلک نشه کېږي نه. وترى الناس سکارى وما هم بسکارى ولكن عذاب الله شدید. او دا خبره همدقه شان الله سبحانه وتعالی په سورة الحج کې کړې ده. یا ایها الناس اتقوا ربکم ان زلزلة الساعة شيء عظیم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شدید. الله وی هغه مور چې بچی له پی ورکوي دغه بچی به پوریږي کوم بچی له چې پی ورکوي. او که ته په دې تمه یې که نه چې دا بچی به زما په آخرت کې په کار راځي او دین ورته نه ښیم، دینداري ورته نه ښیم، سړیتوب ورته نه ښیم، او دا دنیا به زما په کار راشي، او دا پلار او مور او دا ښځه او دا مور به هغه بچی پرېږدي د قیامت په ورځ کوم بچي له چې پی ورکوي. ته په کوم سوچ کې پروت یې؟ ته کوم طرف ته تلی؟ مور ګورې دنیا کې یو مور ټوکړې ټوکړې که خو ګورې هغه بچی نه پرېږدي کوم بچي له چې پی ورکوي. او چې کله مور دا بچی پرېښودو نو پوه شي چې دا سخته او معمولي سخته نه وي، دا به ډېره لویه سخته وي. حمل به د زنانو دقه شان ولیږي، خلک به ګډوډي، په نشه کې به ښکاري. حال دا چې په نشه کې به نه خو د الله سبحانه وتعالی عذاب به سخي. فاشتد ذلك علیهم، صحابه کرامو باندې دا خبره ډېره ګرانه شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیانوي او د هغوی په شان د ایمانونو نه ډک انسانان ناسي، د ایمانونو غرونه ناسي، په هغوی باندې به څنګه اثر نه کوي؟ هسې زموږ په شان خو نه و چې سحر ماښام نصیحت کېږي او د غوړ منګی دی په جومات کې ایمان لږ ډېر شي او چې جومات په دروازه باندې وځي بیا هغه زړه قصه سټارټ شي چې د عالم په مجلس کې کینی وه او سبحان الله او استغفر الله او تقوا او ایمان او آخرت چې بهر ته وځي بیا هغه خپله منماني کوي. چې بیان واوري د ځان نه به داسې یو تقوادار او صوفي به جوړ کړي د ځان نه، چې بیان ختم شي بیا که زوړ سیسټم ته راواوړي. حدیث خلک نه وو، هغوی باندې به قرآن او حدیث اثر کوو.
د هغې سره به یې ژوند بدلېدو چې خبره به یې واورېده خبره به یې زړه ته کوزه شوه نن سبا خو د ډېرو په سر باندې تېره شي فاشتد ذلك عليهم دا خبره په هغوی باندې ډېره ګرانه شو قالوا یا رسول الله اینا ذلك الرجل ای د الله رسوله دا یو سړی په څوک دی په موږ کې په زرو کې یو چې جنت ته ځي دا ډېر خوشبخته انسان دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ابشروا زیری دله در کوم فإن من یأجوج ومأجوج ألفا ومنکم رجل یأجوج و مأجوج نه زر کسان دی او په تاسو کې به یو سړی یعنې هغه دومره لوی امت دی چې ډېر زیات دي یأجوج و مأجوج او دا به قیامت ته نږدې راوځي او دې باره کې تفصیل موږ د قیامت علامات چې موږ کله بیانول نو هلته موږ ذکر کړی چې دا به یأجوج مأجوج به د کوم ځای نه راوځي څنګه به راوځي او څه به کوي په دې ځمکه کې او څنګه به ختمیږي بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته والذي نفسي بیده په هغه الله مې دی قسم د کوم رب په لاس کې چې زما ساه ده اني لاطمع ان تكونوا ثلث اهل الجنه زما د الله نه د امید دی چې تاسو به د جنتیانو درېیمه حصه قال فحمدنا الله وكبرنا صحابه کرامو د الله حمد وی شکر ادا کو تکبیر وی بیا ورته وی والذي نفسي بیده زما دی په الله باندې قسمي إني لأطمع أن تكونوا شطر أهل الجنة زما د الله نه د امید دی چې تاسو به د جنتیانو نیمه برخه یې تېر شوي درس کې داسې حدیث تېر شوی دې نوو ملګرو ته به یاد انشاءالله زړو ته خو به نه یاد څو صفه به یې د جنتیانو شپږ شلې دا امت به څومره اتیا صفه به شکر وباسه چې د پیغمبر په امت کې خو صرف په دې کار نه کېږي پیغمبر په امت کې د پیغمبر په امت کې د هغه په نقش قدم تله عجیبه خبره دا ده درته یو ناشنا نصیحت وکړم او دا زموږ د سلفیانو نه شروع کوم بیا دې نورو ته کوم لکه ته به یو سلفي وینې بعض په سلفیانو کې داسې دي او د نن سبا ګټه بیماري چې مونځ د پیغمبر په طریقه پکار دی صحیح ده مونځ د پیغمبر په طریقه پکار ښکلې خبره په منځ کې رفع الیدین کوه امین به خپه به د خپې سره لګیا او سوره فاتحه به ویله لاسونه به په سینې ښکلې خبرې ډېره وي دا به د پیغمبر صلی وسلم په طریقه پرېږدي دا ښکلې خبره او دغه شان د پیغمبر تابعداري به کوي چې حدیث راورسي د هغې په مقابله کې به د چا خبره نه چیرېږي دا ښکلې خبره په دې باندې سلفیت ختم شو د اخلاق به څوک برابري که نه دغه پکې نشته عجیبه سلفیت ته بعضو دی زه ورته وګورم حیران شي یعنی سلفیت صرف په یو څو خبرو کې تابعداري د پیغمبر صرف په یو څو خبرو کې دا د بعضو بیماري ده اخلاق د پیغمبر چې شو د هغې به څوک تابعداري کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم کې چې تقوا و د الله نه یره په دغه نقش قدم به څوک ځي معاملات چې د پیغمبر د خلکو سره څنګه وو دې که به څوک تابعداري کوي پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو به د شپې تهجد هم کول هغه به صلات الضحا هم کو هغه به نفلي روجې هم نیوي ټیکې هغه به د قرآن تلاوت هم ډېر کو هغه به ذکر او اذکار هم ډېر کول ټیکې هغه به د الله په لار کې مال هم لګو ته لګې سره د سلفیت تاسو په دوه درې خبرو کې راټینګ کړی دعوی د سلفیت سلفیت دې ته وایي د الف نه د یا پورې د پیغمبر تابعداري دې ته سلفیت وایي سلفیت صرف دا نه چې زه په عقیده کې صحیح ده الحمدلله دا ښکلې خبره وي سړی زه عقیده کې سلفیه زه توحید منم زه د پیغمبر تابعداري کوم خو تابعداري دې کمزوري ده د تابعداري صرف په دې کې نه دی چې طرف ولیدین کوه امین په زوره وایه ګټې خبرې دي مخکې تابعداري صرف په دې کې نه دی چې تا ګیره پرېښودې ده معاملات اخلاق نور عبادات دې که به څوک تابعداري کوي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا یو حقیقت دی که به چا تریخ لګېدلی نو بخښنه تیم نه غواړو ځکه چې دا حق دی
او حق منګ هر چاته وایو مونږ الحمدلله دا کار نشته چې دا زمونږ ملګری دی او دا پردی دی او دا علانې دی او دا یاره والله که پردی یي او که خپل یي او که مالدار یي او که خان یي او که ملک یي او که تور یي او که ملنګ یي او که فقیر یي که نه د هېچ چا نه م سترګه نه سوځي په حق ویلو کې الحمدلله چې هر څوک راته مخې ته ناست دی غلطي دی غلطي ده او صحیح ته دې صحیح وایو نو زه حیران دې ته شم چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري صرف په دوه درې خبرو کې ولې راټینګه کړې ده دې بعضو ټول ما نه دي یاد کړي بعض یادو خو د نن سبا دا بیماري ده پته نه چې تاسو ما سره دا اتفاق کوئ او که نه زه خو ما ډېر داسې لیدلي چې دعوې د سلفیت او صرف یو څو خبرې راټینګې کړي دي معاملات صفر اخلاق صفر شپې تهجد نشتی صلاة الضحا نشتی ذکر و اذکار نشتی صدقې نشتی اخلاق نشتی کردار نشتی د ښځې سره ښایسته خوی نشتی د ملګرو سره اخلاق نشتی عجزي نشتی تابعداري د پیغمبر صاحب ته به دوه درې کارونو کې کوې داسې خو به دا بدعتي راپاسي دی خو هم په بعضو خبرو کې د پیغمبر تابعداري کوي آیا بدعتیان بالکل د پیغمبر تابعداري نه کوي په بعضو خبرو کې نه کوي که نه بعضې خبرو کې هغوی بدعتیان دي خو پیغمبر یې ګڼي دعوه هم دا کوي موږ د دغه پیغمبر په لار روان یو او کوشش هم د هغې کوي خو خطا شوي دي غلط شوي دي ګمراه شوي دي نور خو هغوی دا لار نه دی نیولې چې موږ د دې لپاره لګیو چې موږ د پیغمبر مخالفت کوو چېرته دا ویلي نه تا یو څو لارې رانیولي دي او زه د پیغمبر تابعداري صحیح تابعداري وکړه ها که څوک ماته دا وایي چې د پیغمبر تابعداري څنګه سړی پوره کولی شي ما دا نه دي ویلي چې ته د بلکل د هغه په شان د هغه ته څوک رسېدی شي هغه په یو حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په تاسو ټولو کې د الله نه زیات یېرېدونکی زه یم صحابه کرامو ته دا خبره کړې ده امت ته یې کړې ده موږ هغه ته نشو رسېدی خو د هغه په نقش قدم خو تللی شو که نه که نه د هغه په نقش قدم هم نشو تللی نشو تللی تللی شو که موږ د هغه په نقش قدم نشو تللی نو الله راته څنګه ویلي چې د هغه په نقش قدم ځئ خو تللی شو موږ ځکه الله موږ ته ویلي چې د پیغمبر په نقش قدم ځئ دا خبره مې دې دپاره وکړه چې صرف په دې مه خوشحالۍ کې چې زه د پیغمبر په امت کې یم که د دې پیغمبر په امت کې او د هغه په نقش قدم نه روان که نه نو دا دلم فایده نه در کوي چې ته د هغه په امت کې موږ سره حدیث تیر شو په تیر شوي بیان کې او درس کې چې بعض کسان به د حوض کوثر نه وایستی شي ولې دا د پیغمبر په امت کې نه که نه و بیا هم وشړلی شو نو صرف په دې ګوره کار نه کېږي که دې ته ډډه لګوئ بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ان مثلکم فی الامم کمثل الشعرة البیضاء فی جلد الثور الاسود ستاسو مثال د نورو امتونو په مقابله کې داسې دی لکه سپین ویښته چې د تور غوایي په سرمن کې او کالرقمة فی ذراع الحمار یا د خر په مټ باندې یو داغ لګېدلی بدن باندې دننه داغ لګېدلی وړوکې غونته کې نو په دې دومره غټ بدن کې دغه وړوکې داغ د وړوکې نښه دا ډېره معمولي که نه ډېری معمولي نو دغه شان دا امت چې دی د نورو امتونو په مقابله کې څه دی لږ دی سره د دې نیم جنتیان دا امت دی دا د الله فضل دی هسې څه اشکال هم ذهن ته راغی که زما سره یې د اشکال به هم ذهن ته راغلی نه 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 زه تاسو د امت تپوس نه کوم هلال صاحب بارک الله فیک ته زمونږ سره یې ځکه داسې پټه پناه خبره هم نه ده که پټه پناه ده یو حدیث کې وایي چې په سلو کې یو کم سل جهنم ته یو جنت ته په دې بل کې دي په زرو کې یو کم زر جهنم ته یو جنت ته زما نه موږ دا خبره واورېده چې اورېدلې م ده نو څه زړه کې څه تپوس زړه نه کېږي چې ولې ده چې اوس درته نه وه معلومه وروسته به یې څه کړو ستاسو په دې خبره مې یقین شتي دا نه وي چې کوم دي
او دا کم چې موږ سره زاړه کښېني دوی باندې مې دا یقین نه و چې دوی به په سلو کې یو د په زرو کې یو دی. بارک الله فیکم. ځکه بیا درته وایم صرف په ترجمو کار نه کېږي. ځان له صحیح بخاري ترجمه راوړه دا پکې شته چې شیخ او عالم ترې زنګنان نه مات کړي که نه تا نه مولا نشي جوړېدی ته په دین نشي پوهېدی دا خبره ځان سره ولیکه. دین زده کول دا محنت غواړي دا کوشش غواړي. امام بخاري رحمه الله چې کله پلار یې مړ شو یو هغه یو ورورو او دوی پلار ډېر مالدار او ډېر مال ورسره عالم هم او مالدار هم ډېر دینداره سړی نو دوی دواړو وروڼو ته ډېر مال د پلار نه پاتې شو ډېر زیات. او بیا یو وخت کې په امام بخاري